باز غاړه پر رکبو زنن دواړه عکس ورکه پر شورې چې هارې پانې وویني ورښکاره به کوو په ټولارې پام به کو پر شا که ته وکې څه راستي زما په تازه سي بیا ځواني شپه د تنهایی ده د جانان زندگی ده جوړوي کاټن کالي تک د افسر جانان کوي تیر یم زه در هر تاوان اسانه نه پرېږدم ګران نسته ستا بله جوړه بیخي ښایسته یا هلای ده د پاره یې باچا نور ښکلې نه غواړم اشنا ګومل یار دې کوي تنها د ګومل یار و څه ګناه سو د ځواني نیمه شپه د ګرانه مزه د رقیب ظالم کوڅه ده پر موقع کې ځان اعلان مرد یار نه دی پشه ستا خاطر دی پر ما ګران رقیب به ګرځي خلاص ګریوان پرېږدم هم بانک پرېښوی نسم غنم رنګ ګرانه ستا په اشاره ټول رقیبان به کم ضربه زما یو ورانه که ځوانې ستا د بېلتون ستایان راځي پر ما ور بلېږي بیا تمره ورګرځي اشنا سو جانان د ښایستې ځواني خاوند راسه جوړ د کوي ملنګ زه یې کړ بس یم اشنا رقیب غماز دی څه بلا په سینه کې مې زړه ژاړې نازولی اشنا غواړې شخصا خاصه د یارانو په فرمایش سره وویل شوې فرمایش ښه د قدرت الله اجرانو د یوسف جان بارک او د صبغت الله بلوڅو نعمت شیرزادو او د ضیاءالدین صمدي وو د باودین صمدي خاصه د یارانو د فرا یاران دي خاصه فرمایش دي ستا جدایی کما سره ما و تا کسو جلا رکب بس خوشحال دیر بیا ظالم قتل کوي سترګې یوازې در زړګي څوک چې ستا یاري کوي درد و تاوان به پر ځان وړي روشان ژوندی دې وي قدرت اجران لري قدر پر هر چا یوسف پاره کلک به وفا دا بلو سبق
نعمت الله خلقو دوستی پالی صفا پر ما ګران دی یو سړی زما نعمت شیرزاد زړګی ضیاءالدین صمد راسي هاري پان ټول وارخطا سي باودین صمد ځوان دی ځکه ګران پر هر انسان دی پر یوسف بارک چې ګران دی سمیع الله یې د زړه توان دی د قدرت هجران ځواني د یم غمونه یوز خوري شربوم ټول غم آسانه زما ګناه راوښیه خون به در وبخښم ښایسته جوړ کړي بیا رقیب اختر چې ګران د معصومه رور ټول قربان یم در جانان په اور زه سوځم رقیبان لاست و پارا و چاته ورسمه اشنا ما کوار زه یاري رقیبان چا خپل کړي دي ښورېدلې غبرګ شونډان خدای خبر څه ویل جانان ښکلې نه دې د یارې د خلکو ژوند تباه کوي زه څوک لرم تا پر نیمه لار پرېښوم نه لرم بخت د یو چا هر چا راکړې د جفا خاص د فراه د ولایت د ځوانانو دا کاکړي شخصا خاص د دې یارانو په فرمایش سره وویل شوې فرمایش ښه د قدرت الله اجرانو د یوسف جان بارک او د صبغت الله بلوڅو نعمت شیرزادو او د ضیاءالدین صمدي و د باودین صمدي خاص د دې یارانو د فراه یاران د خاصې فرمایش دی